بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم ٹو دا خبر. ګلونه امید لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یو ښه خوشحاله به ورځې به مخه تیریږي. ماشومان چې هغوی به خپل سټڈی باندې هم توجه ورکړي او ښه به کوي، هغوی سټڈی هم او ټیچرز به نه تنګوي، پیرنټس به هم نه تنګوي. نو خبر به تاسو سره کیږي ګرانو کتونکو، او دلته کې ښایسته ښایسته ماشومان هم راغلي او ډېر زیات نیو فیسز موږ سره راغلي دي. ماشاء الله، امید لرم چې دوی به نن ډېر زیات ښایسته ښایسته خبرې کوي، هر څه به شیر کوي، موږ به هم ورسره شیر کوو، دوی به هم شیر کوي. خو دلته کې به زه راځم خپلې کو هوسټ طرف ته، چې خپله کو هوسټ هم زما کوم هوسټ ته کوم ورکوټیشن مرګر، هغه هم تاسو سره خپل انټروډکشن وکړي، خپل تاسو سره لږ خبرې اترې وکړي، او تاسو ورکوټیشن اډوایس تاسو ته در زما درته ګلونه ماشومان چې دي هغه ته هم ورکوټیشن اډوایس ورکړي. نو راځو او خپل کو هوسټ طرف ته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې نمیکا تاسو؟ زه ښه یم تاسو څنګه یې؟ شکر دی. نمیکا چې څنګه همیشه خو زه وایم چې تاسو ډېر زیات ښایسته ښایسته اډوایس ورته ورکوئ، زمانه هم ښایسته ورکوئ، لیکن بیا هم زه وایم چې تاسو به لږ ورکوټیشن میسج نن هم راوړئ ښایسته، که نه؟ نو پلیز تاسو ګرانو کتونکو ته هم وایي، او زمانه دلته ښایسته ماشومان چې دي هغه ته هم وایي. مننه رضیا باجو. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ګلونو ماشومانو، امید دې ساتھ هفته خو ډیره خطیره شوې وي. ګرانو کتونکو، ګلونو ماشومانو، حضرت یوسف علیه السلام ته پتا وه، حضرت یوسف علیه السلام ته پتا وه چې ټولې دروازې بندې دي، خو بیا به مغې بند دروازه پسې منډه واله. نو بندې دروازې به ورته یو په یو ټولې بندې دروازې به ورته کلاو شوې. نو ګرانو کتونکو، ګلونو ماشومانو، زما د وینا مقصد دا دی چې دا حضرت یوسف علیه السلام الله او زموږ الله یو دی. چرم د الله تعالی نه امید کېږی مه، ځکه چې سم الله کوي هغه ستاسو بهتري به پای کوي، هغه کې به ستاسو فائده وي، که نه رضی بجې؟ بالکل نمیکا، خسته اډوایس هم ورته ورکړو. دیوان کلاپ انجینیر. ګرانو کتونکو، اوس دلته کې برازو تلاوت طرف ته، ځکه چې تلاوت چې دغه خو زموږ پروګرام کې ډېر زیات ضروری دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. قل برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. جزاك الله، جزاك الله، ثانك يو شوانا. رازو اوس نات طرف ته، ځکه چې تلاوت خو شو نو نات طرف ته به راځو. هغه موږ سره ښایسته ماشوم دی، هغه بوای نه دی، بوایس کې دی، نو اوس به هغه موږ ته خپل نوم ښایسته واخلي. نو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. وعلیکم السلام. زمانم ده هستن زراغریم ده مردان. حسبی ربی جل الله ما فی قلبی غیر الله نور محمد صلی الله لا اله الا الله. تیرے صدقے میں آقا سار جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑا لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا، میری مٹھی میں ہے کیا لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. جزاک اللہ، جزاک اللہ. خاجی اوس خو ماته دا وایي که نه، ځکه چې نعت مونږ ورېدو، زموږ ګرانو کتونکو هم نعت ورېدو، تلاوت هم ورېدو، نو اوس به څو پوئم څه جوک ورې. جوک، ویری ګوډ. دې سایډ نمبر ته لګته پوسو کو، ځکه چې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.
زمانم زر کړو زه په درېم جماعت کې یم زه به نن تاسې ته خوندوله لطیفه کوم په پېښور کې باران وي او بونېري ټولو چشمو اچولي نو په ټولو چشمو کښې خو هر څه تور تور ښکاري نو هغه خوادې خواګوري نو داسې کې وایي دا په پېښور کښې خو د باران پسې کوکوکولا راوړېږي السلام علیکم وعلیکم السلام زمانم سمیع الرحمن دی او زه شپږم جمعات یم جی زه به نن تاسو ته یو جوک سناوم بلکل یو سړی فروټ والله لاړ شي ورته وایي ما له امرود راکړه اول یې امرود ورکړي نو هغه چې څنګه را روان شي هغه امرود نه چک وي نو وایي کې چینجي هغه فروټ والله واپس را شي وي په دې کښې چینجیر یې وایي ښه وایي ستا نه پیله خو یو کس راغلی وي هغه په کښې موټر سایکل راوخت وایي ستا قسمت داسې و بل څوک اوکې مطلب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما نوم محمد شرجیل خان دی او زه شپږم جمعات یم زه به نن تاسو ته ملي غرمه اورم اے وطن تیرا اشارہ آ گیا ہر سپاہی کو پکارا آ گیا اے زمین ساتھ آسمان سار آئیو اٹھو کرو بلند ہار یوں کہو بلند سنے سرا جہاں نعرہ تکبیر اللہ ہونے بیج ہے کرتا یا رضو ہو رہے ہاتھ پہ یا رضو ہاتھ میں اٹھائے پرچم چل پڑے اب لہو کی آخری بوند تک لڑے اے وطن تیرا اشارہ آ گیا ہاتھ میں یہ چاند تارا آ گیا اے زمین ساتھ آسمان سار آئیو اٹھو کرو بلند ہار یوں کہو بلند سنے سرا جہاں نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر بھوم ڈوبے وطن کو ہو ذرا سب شہیدوں کے چمن کو ہو ذرا دسیوں منزلوں سے پرکلو فضا امن کی ہی رہے اب جارزو روشنی کا یہ سہارا آ گیا منزل آ گئی کنارا آ گیا اے زمین ساتھ آسمان سار آئیو اٹھو کرو بلند ہار یوں کہو بلند سنے سرا جہاں نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر تھینک یو وایس اس یو ما شوم ما ته بل سم سو جوک سو پوئم وره وچ بیا گرل صرف تم را شوم کنه چلی میرا ہاں زمانم دے ترار او زو کلاس 6 کے سبق ویم او زو استاد ہوتا دا جانورو نا آواز سناو مو جی دا چیلے آواز اوس د سپي اواز اوس د جیکال اواز دا
ماشوم دے بیاغین بعد زم چکم دا نور مل مانے دی اگے سر مل گپ شپ لگو کنے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمان محمد ادن دے زپ پنجم کلاس کی امنن بزتا ستا د دو لتیفی سناوم یو بنیری د باندې یو کستل ته کی خار تراغلی کنه اغه لړ شی دلته کی د حلوا دکان ته ال ته کی حلوا خوري ال ته کی چې حلوا خوري لړ شی خار بل خپل چې تل شی نو ال ته کی خلکو ته وی خار خو خاري خار خو خاري خار خو خاري خلک ورته وی ولی یو سره کی امام یو خوړه یا پلار زوی ته وی ورشه وی مالا وبروړه نو هغه زوی ورته وی یو په بل دی سي وب خو بر کراچي منی پلار ورته وی وی ته پلار ته بده میزی کې هغه زوی ورته وی وی پلار بر دی سي پلار خو بر کراچي منی زی گولز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمانم شہزادی حیا دے اور سب گریڈ 1 ایس کے سبق میں نن مدد ہستے ہو میں سنام کہ پلیز پلیز خپل ماحول خیال ساتے گن ماحول سے گن سے میں چیز زکا چڑائیں نا ایئر پولوشن جوڑ کے جی اوزا اسلام آباد والا دینو اگے سر بگپ لگو خو اگے نہ پہلے دمی وقت سے دماغ خلو اگے نہ پس ترازی بیکگراؤنڈ کوسن گوگل مشمان موږ خپل وړا غند کې د باندې راک اوس به زوره دی باجی طرف ته چیرې باجی مشمان نساوري ممی کا مشمان نه خورم سپیشلی زموږ چې کوم ملمانه دی هغه نه بس وورو چې هغه متصوري نو پلیز تاسو درې حصہ سنوم څه دی او جین پختو کو اردو پهل مات دا و پختو نو بیا خو نوم راته او خای کن سنوم دی شابش محمد سمیر محمد سمیر کوم کلاس کې بچي پرپ پرپ کی اور سب پویم درسی نو وای کنا ابو لائے موٹر کار اس کے نیچے پہیے چار چابی سے وہ چلتی ہے پاں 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 کرتی ہے آگے جائے پیچھے جائے گائے مائے اڑ جائے ویری گڈ جی بل مون سر مل ما سوق دے لک پل نم خما تا واخلی کنا حزم راجم تاس تر مراجم جی سمان احمد محمد منیر محمد منیر او کم یو کلاس کے بچے کلاس 2 اچھا نتب سورے مون تس جوک س پوئم س نظم سم ہر سمپل ما تا دا وایا چت لویش سب جوڑے گی دمرا آسان سوال چلویش سب جوڑے گی ڈاکٹر انجینئر پائلٹ ڈاکٹر ڈاکٹر سریزن ولی وی کن یو شوق وچ مطلب زبر ڈاکٹر جڑے گم غریبانان مدد بکم یا غریبانان تفریق علاج بکم یا آرمی سائڈ تب ز ڈاکٹر جڑے گم س شوق ہے بس صرف ڈاکٹر چلے اس خبر ہے نا کلیپنگ ورتو کوئی جی پل نو علیکم وعلیکم السلام نمم سدے محمد عمر محمد عمر عمر تاس کوم کلاس کی زو 4 کی دا ام چدا کم ماشمان نے زو ست پوس کم دا ٹول دے اسلام آباد نہ راغلی دی منت دمر لر نہ راغلی جی نو سب اورول غواڑی نظم نغمہ نغمہ بالکل وروی دل دل پاکستان جا جا پاکستان دل دل پاکستان جان جان پاکستان ایسی زمین اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں بڑھتی رہے یہ روشنی چلتا رہے ان کے سلا دل دل پاکستان جان جان پاکستان دل دل پاکستان جا جا پاکستان تھینک یو تھینک یو السلام علیکم زمان ہوں حارث جیسا گریڈ 5 کے سبق میں حارث صبر اتوے اوکنا لطیفہ لطیفہ ویری گڈ
یو بونیری موبایل دکان ته لاړ چې ځان له موبایل علی کنه نو موبایل والی موبایل کې ګوتې وایي کیمرا پکې بس وي اله موبایل والا خو رال سوری موبایل را کړی. از دل چې څومره ماشومان دې ټول هم بونیریانو پسې کیسه وکړه لیکن هېڅ خبره نه د بونیری مشهور هم د دې دپاره دی خو هغه زه به همدایم چې نن سبا بونیریان ډېر زیات مخکې تللي دي ښه د سبق لحاظ سره او هر یو پوسټ لحاظ سره دغه مونږ هم هغه شاته کیسې را شروع کړې دي ورپسې جی. سلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. زما نوم زکات دی په دې تری کلاس کې او زه به نن تاسو له میسج درکوم نن سبا ډیمو جوړېږي نن تاسو به خپلې پیسې واچوي نن ته به فایده ملو شو په موست کوي. بالکل صحیح ده او به بالکل موست کوي. گرلز کی بس څوک وري گرلز دا شت هغې ته مایک ورکړئ پلیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. زما نوم ما هم دی زه په گریڈ فور کلاس کې سبق وایم زه په آی یو آئی اسکول کې سبق وایم زه تاسو ته یو پبلک نوٹ درکول غواړم چې کله هم تاسو له کور نه د کمرې نه وځئ نو خپل لایټونه بندوئ خو دا ستاسو عادت شي نو هر ځای کې بتا تاسو داسې کوئ دې سره به ستاسو بجلی بل هم کم راځي ستاسو ته هم به فایده او ورسره به ملک ته هم د انرژي ملاویږي او راتلونکي نسل ته به هم پریشانی نه وي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما نوم حفصہ خان دی زبا گریڈ ون آئی کے سبق ویم تا سرو سو پیم شیر کول غواڑم. بالکل اوکے. فائیو لٹل ڈکس ون آؤٹ ون ڈے اوور دا ہل اینڈ فار اوے مدر ڈگ سیز کویک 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 اینڈ اونلی فور لٹل ڈگس کم بیک فور لٹل ڈگس ون آؤٹ ون ڈے اوور دا ہل اینڈ فار اوے مدر ڈگ سیز کویک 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 اینڈ اونلی تھری لٹل ڈگس کم بیک تھری لٹل ڈگس ون آؤٹ ون ڈے اوور دا ہل اینڈ فار اوے مدر ڈگ سیز کویک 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 اینڈ اونلی ٹو لٹل ڈگس کم بیک ٹو لٹل ڈگس ون آؤٹ ون ڈے اوور دا ہل اینڈ فار اوے مدر ڈگ سیز کویک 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 اینڈ اونلی ون لٹل ڈگ کم بیک ون لٹل ڈگ ون آؤٹ ون ڈے Over the hill and far away Mother duck says quack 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 And only zero little ducks come back. Thank you. Ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. زما نوم دی خدیجه زه په سپشن 2 آی کې سبق وایم زه به تاسو سره یو پویم شیر کوم. فایف لیتل مونکیز جمپینګ آن د بیک ون ماما کال د ډاکټر سے ڈاکٹر سے نارمل مونکیز جمپینګ آن د بیک فور لیتل مونکیز جمپینګ آن د بیک ون فیل ڈاؤن jumping on the bed three little monkeys jumping on the bed one fell down mama called the doctor say doctor say no more monkeys jumping on the bed two little monkeys jumping on the bed the doctor say doctor say no more monkeys jumping on the bed one little monkeys jumping on the bed mama go the doctor say no more monkeys jumping on the bed. Thank you. Oh,
گرلز خو ماشاءالله غي بیا لاسونه چت کړي لیکن بوایز دلته چې کوم خاموش ماشومان دی غي ته مسکرا. السلام علیکم. My name is Khadija. I'm from grade 2. Today I'm here to share a poem with you. There was a farmer who had a dog and Bingo was his name. Oh, B-I-N-G-O, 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 and Bingo was his name. Oh, there was a farmer who had a dog and Bingo was his name. Oh, I-N-G-O, I-N-G-O, I and you, and Bingo was his name. Thank you. Thank you. Girls, that's the first time I was in the boys' brain. I'm going to boys' side of the brazen. Boys' side of the brazen, you work with Shandama, time the Mahalo in a pastorazen. ګرانو کتن ګوګلن ماشمانو موږ خپل واړه باندې د متره کا ګرانو کتن ګوګلن ماشمانو او رضیا باجی رضیا باجی تاسو موږ خپل سټریټس کې کتلې امام خپل سټریټس کې کتلې وی چې ماشمان په غلو کې په سړک د پاسه کرکټ او ریکټ بال دا کوي نو دا ډیر ډیر ډینجرس دی چې کله هغه بال پسې په سړک باندې منډه واخې نو خدای نه خواسته ګاډه آی مان راشي نو هغه نه هغه خوشي یا کده چا کور وینډو یا د ګاډي شیشه واخې نو با هغه نه به جرمانه م اخلي اوم با واخې نه ګرانه کتن کوګل ماشمان دا ډیر ځان ډینجرس نه کنه راځي باجی بالکل نمیخه دا خو تاسو خسته مسیج ورته ورکو نو کلاپینګ به پلیز نو نمیخه کوکو جی بوایز تاسو ریډی یې پهل خو ماته دا یغې نه بعد به زه درته خبر کوم ریډی یې شور بس تاسو ته ما یو ورکوټه شان مقابله یې خو بنانا مقابله خوراک والا فوٹو لیے کنا اسپیشلی بوائز خو ډیر کې جنہ کې نه نه لګ هغه ستا صحت نه پته چي نو رازو ګرانو کتون کې یو ورکوټ شان مقابله دا دی بوائز ته می ارینج کړی دا ناغه کو بیا غل پست رازو نو پلیز مو به مقابله شروع کو نو پلیز 1 2 3 سٹارټ تا سو خوړې دوا ما درې خوړې خدري درې درې ها درې دوه ماشومان دي هغه پکې درې درې خوړې نه زه خوم چې دا هغه نمونه مونږ ته پوس کو دلته کوم سر دوه وینر دي نو پلیز تاسو دې تاسو نوم څه او درې جی سلو مم دې بچي حسنات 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 فرست دې مونږ سر یو بل فرست ماشوم دې نو جی من محمد سدیس سدیس حسنات اور سدیس چې هغه فرست وی پلیز دی دوار دوار کوي اور و ما شمان دی هغه ته په سیکنډ اند ثرد خو ورته زویل نه شم ځکه چې دوار دغه پلیز تاسو خپل نوم واخلئ تاسو یې نوم څه محمد منیر محمد منیر احمد خان احمد خان دا دوار چې د موږ سر سیکنډ دی دوار سلور وانه کلاپینګ وکي اور پلیز تاسو خپل نوم اگر ماشوم مت بار بار یہ سوال سوال لیکن آئی ایم سوری بچے مجھ سے ٹائم دیر زیاد ختم شو اور رازم ڈائریکٹ نمی کا طرف تھا نمی کا تھا سور تو ذرا میسج پر کسی کا ٹائم بالکل نشتے دے گرانا کو دن گوگل ماشمان ان بازے تاس لگا میسج در کم
چې کلم تاسو لاس کې قرآن پاک نیولې ما دا پته چې ټول ماشومان به د سپارې سبق لازي زه به خپله مدرسې ته وځم خو چې کله زه مدرسې ته ځم هغه ټایم چې کم ماشومان مدرسې او جوماتونو ته ځي نو هغوی لاس کې د الله تعالی مقدس کتاب د الله تعالی مقدس کلام نیولې او هغې هغه نیولې او کله بل چا سره فایټنګ کوي منډې واخلي ټوپونه واخلي دا ډېره زیاته ګناه ده. پرون چې زه مدرسې ته تلم نو ما وکتل نو دوه ماشومانو لاس کې قرآن سپاره نیولې وه او یو بل سره فایټنګ کول چټ پونه والے چا منڈے والے نما ویز بدا خپل ګران کو تن کو ګلون ماشمن سره شیر کوم چې ډډه رضیا ته ګنا ده کنه رضیا واج بالکل نمی کا نو راز ګران کو تن کو زخ زم زخ تاسو نه اجازه ته خلم نمی کا بم تاسو نه اجازه ته اخلي خو خپل ټیم طرف بم ز تاسو نه اجازه ته خو خو تلو تلو کې بز تاسو سره مده خسته ماشمن پر دم زکه چدی و خسته مل نغمه تاسو خسته نشن سونګ تاسو نو زه خو هم خپل خیال ډیر ساتي زما طرف او زما ټیم طرف خپل ډیر خیال ساتي ان شاء الله دوباره به نیکسٹ ویک کی پر سیم ورز باندې او سیم ٹائم باندې دوباره تاسو سره ملاقات کی خپل خیال ساتي الله پوان.